جو بایدن روانونه د امریکا د جمهور رئیس په توګه خپل لومړی بهرنی سفر ته ځان چمتو کوي او غواړي چې له مهمو متحدینو سره د اتلانتیک سمندر د دواړو غاړو د همکارۍ د بیا پیل په اړه د خپل حکومت ډاډ ورکړي. بایدن به د جون له 11مې بیا تر 14مې د انګلستان په کارنیوال کې د وو صنعتي هیوادونو یا جی و په غونډه کې ګډون وکړي او بیا به د جون په 14مه نیټه په بروکسل کې د ناټو سازمان له مشرانو سره ملاقات وکړي. د امریکا د ملي امنیت سلاحکار جک سلوان د دوشنبه په ورځ وویل له کرونا ویروس سره مبارزه، نړیوال بنسټیز پلانونه او د حد اقل مالیاتو موضوعات به د جی و د غونډې اساسي بحثونه وي. جمهور رئیس بایدن به د ناټو په غونډه کې د روسیې او په افغانستان کې د پاتې عسکرو د کمیدو په شمول په هغو دوامداره امنیتي ستونزو باندې بحث وکړي چې د اوږدې مودې راهیسې د ناټو سازمان د بحث اساسي برخه ګڼل کیږي. بلخوا د امریکا دفاع وزیر لوید آستن هم د دوشنبه په ورځ په پنټاګان کې د ناټو له سرمنشي ین ستولتنبرګ سره ولیدل. په افغانستان کې زموږ مشترکو هڅو ته وګورئ، له هغه هیواد څخه د امریکایي ځواکونو وتل په سمه توګه ترسره کیږي. ما د اپریل په میاشت کې په بروکسل کې د دې پریکړې د اعلان پر مهال په روښانه توګه وویل چې امریکا د پریکنده ماموریت له شریکانو سره همکارۍ ته ژمنه ده، ځکه هغوی هم خپل عسکر راوباسي. لکه څنګه چې تاسو وویل، کله چې موږ یو ځای افغانستان ته ولاړو، یو ځای مو په خپل دریځ کې تحول راوست او په مشترک ډول به وځو. د ناټو سرمنشي څرګنده کړه په کار ده چې په افغانستان کې د نظامی حضور د پایته رسېدو په برخه کې همغږي واوسي. اوس چې موږ په افغانستان کې خپل نظامی حضور پای ته رسوو، موږ به په هغه هیواد کې د خپل ملکي حضور له لارې له افغانستان سره ملاتړ ته دوام ورکړو. موږ به د افغان ځواکونو مالي ملاتړ، احتمالا له هیواد څخه بهر د افغان ځواکونو روزنې او د هوایي ډګر په شان د مهمو بنسټونو د ساتلو په برخه کې له هغه هیواد سره همکاریو ته دوام ورکړو. ناټو په داسې حال کې د افغانستان د امنیتي قواو سره د همکارۍ د دوام ډاډ ورکوي چې د امریکا د مرکزي قمندانۍ د معلوماتو له مخې د امریکا د وتلو بهیر کابو نیمایي ته رسېدلی او د سپتمبر تر لومړۍ پورې به وروستي امریکایي سرتیري، ملکي قراردادیان او وسایل له افغانستان څخه بهر شي.